الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وسيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين أو كما قال عليه الصلاة والسلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد قابل صد احترام عزت مند علماء کرام حفاظ کرام اور دا اللہ جل جلالہ دا عظیم الشان کلام دا خطب دا خوشحالی کے جامع مسجد عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی راجہ مشوی مسلمانان ورنو اور پردو کے دننا زمونگا خیان دومیانو رمز الجلال دا دی ختم قرآن پا خاطر تمام گناہونا معاف کر عزت مند و عزیزان رمضان مبارک میاش اولین ایسا اختتام تا ہو رسیدا دعو جہان و سردار مبارک فرمائی شہر اوله رحمت و اوسطه مغفرت و آخره عتق من النار جو دا سے مبارک میاش دا کہ اللہ جل جلالہ پتری حصوں کے تقسیم کرے گا اولن حصہ تعالی سورج جی کے مزی دا رحمت تھی زمان دا استاد سوما کے تراب لے ہوتے رشو رب العالمین ہم دے دا عظیم ہو لسو رکھو دا عبادت دا ٹول عمر دا گناہوں کفارہ ہو کر سکتا اس کا مغفرت رضی شروع سے رمز و جلال دی پدے اولا نشپا منگا تا سو بخی او آخرانا ایسا کی آگی روح رتو من النار دا جہنم نا دا بچ کے دو رضی شروع اللہ دی دا جہنم نا بری عزت مند مسلمانا نور منگا
یو ډېر لوی عبادت وکړو، الله دې په خپل دربار کې قبول کړي. موږ او تاسو چې دا څومره خلک ناسو، موږ کې درې قسمه خلک دي. هغه درې قسمه خلک کم کم دي. یو هغه خلک دي چې په اولنۍ شپه د رمضان مبارک اعلان وشو او مولانا صاحب تاسو په دا خوشخبري واورولې چې زموږ په دې جامع مسجد کې به انشاءالله په تراو کې د قرآن مجید ختم کیږي. استاسو دې ایمانونو کې تازگی راغله چې دو خوشحالۍ مخې ته راغلې، یو د رمضان مبارک او دویمه د قرآن مقدس د ختم. نو بعضې ملګري ولګېده، هغې ته املا وتړله. داسې نه چې په ساده املا وتړله، نه، په عقیدت باندې املا وتړله، په اراده باندې املا وتړله چې انشاءالله زه به د قرآن ختم کوم. نو چې کله قاری صاحب شروع کړ بسم الله الرحمن الرحیم، الف لام میم، ذلک الکتاب لا ریب فیه، پتا سره نیت تړلې وه، دا څنګه دی ولاړ پتا سے انداز باندې ودرېد چې څنګه قرآن مقدس کې الله فرمایي چې کله تاسو قرآن اورئ نو خاموشۍ سره ورته غوږ کېږئ، الله به په تاسو باندې رحم وکړي. دا لس شپې مسلسل تاسو ودرېدئ، اولنۍ حصہ نن چې کله قاری صاحب آخرنۍ رکعت کې دا قرآن مقدس آخری سورت شروع کو او دا الفاظ شروع کو، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. چې څوک دې پوهېدل چې نن قرآن ختم شو، په کار ده چې د ټولو د سترګو نه اوښکې تللې، په کار وه که نه وه په کار. اے رب کریما، لس شپې مکمل مې ستا خبرې واورېدلې، لس شپې قرآن مقدس د الله کلام بیان شو. قاری صاحب د الله کلام بیان او ما ورته وپرېښودلې دی. إذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. القرآن أريد أن أسأل سماعة إزرة تسلي بلا ودا ما ورد دير بمين محبت وكي خوض اليو. يا رب كريما، نمت من الجنة والناس إزرة تسلي رادا ولا تيأسوا من روح الله. دا تسلی مې زړه ته راغله چې د الله کلام مې واورېدو، انشاءالله په دې لسمه شپه به رب ذوالجلال ما ته خپل رحمت ته ناامیده نه کړي، الله به ما ته خپل رحمت په صادر کې راوړي. دا یقین ساتل په کار دي که نه دي په کار؟ اوس موږ قرآن ته ولې نه ژاړو؟ موږ په قرآن مجید نه پوهېږو، په دې خبره پوهېږو قرآن پوه شو، یقیناً چې موږ په برکاتونو کې راپرېوځو. صحابه کرامو جوړېږي، صحابه کرام راپرېوتلي دي، صحابه کرامو د خولې نه آواز وتلی دی. زما ستا د خولې نه آواز څنګه نه وځي؟ موږ په قرآن نه پوهېږو، الله دې په قرآن پوهېږي. حرمین شریفینو کې د رمضان مبارک په دې آخرو لسو شپو کې قیام وکړل، الله دې په دې بار بار حاضری نصیب کړي.
نو کتا په حرمینو شریفینو کې د جرام ارزم ولیدو یقین په خپل ایمان بویری چې ایماندار خو اصل کېدای دي مونږ خو هسې دعوا کوی چې زه مسلمان یم ورځم ما خو درته په ژوند کې داسې الله نه الله دې په خپل کلام کې ځان ته وکړل. یا عزتمندو عزیزانو مونږ او تاسو ډېر اوږد اوږد موضوع وکړل لږ ودې په دې درته دوه درې خبرې کوم چې دا اوږد موضوع شي د کوم وخت نه شروع دی. د دواړو جهانو سردار مبارک جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره اوږده منځونه کړي دي. زمان مور بی حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي یو ځل سردار کوډر مبارک په منځ باندې ودرېد په څه شي ودرېد؟ ما نه بلد جواب څه کرا کوی که نه چې تا ګورئ مونږ مبارک کې نه یو د ختم قرآن د خوشحالۍ په مجلس کې نه نو که تاسو جواب نه راکوئ زه به مونږ ودرېږم که تاسو جواب راکوئ نو انشاءالله زه به ودرېږم. کېدی شي زما خیال دي بیان دي په دې ډېرې خوشحاله شي مطمئن شي چې زنانه څومره اوږده منظونه کړي نارینه څومره اوږده منظونه کړي. سردار کونین مبارک د دوه رکعته نفل لمونځ وکړ په نفل باندې ودرېد ولاړ د شپې مبارک یو پړځېدې مونځ څو رکعته دي؟ دوه رکعته. سردار کونین مبارک په کې د الله سره خبرې کوي الله سره کوم خبرې کوي؟ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين. ترى الله سره خبرې دي کنه دي؟ الله سره خبرې کوي. الله په سردار کونین مین دی او سردار کونین په الله مین دی. اوس د عاشق او د معشوقې په خبرو برخه کېږي نه مړېږي. الله دې موږ عاشقان جوړ کړو. موږ دومره وګت شو چې د سردار کونین شپې مبارکې وپړسېدې. ابای راله وکتل یو فکر پیدا شو چې سردار کونین مبارک ته ډېر ستړي والي نه راتلې نه اوسي. خدای مبارک ورته وکتل راتلې نه اوسي د شاته نه دا خپل مبارک هغې دې داسې ګمان کړه الله دې مونږ د خپلې ابۍ د غېږ نه محروم پاتې نه کړو. انتظار کې ده داسې نه که سردار کونین مبارک شپې کار پرېږدي او راوځي کړو چې زه په دې کې سم دستي راوړی سم چې سم کې تلار دې شي. سردار کونین مبارک ډیر وخت مونږ کو او چې کله مونږ ختم کو سلام یو ګر زو د الله ته لاسو نه پور تک اے رب کریما د قیامت پر ورځ را سره آسان حساب وکړه. اے رب کریما د قیامت پر را سرا آسان حساب وکړه. حضور مبارک چې کله دعا واستر غوړو وکړه راوړي ابي فرمایي د دوارو جهان سردارا انبیاء خود گناهونو نه پاک دي د الله محبوبا الله په قیامت پر د انبیاء سره حساب کوي ته خدا سے جواب لکه چې د قیامت پر د الله تاسو سره حساب کول غواړي. سردار کونین مبارک پر تصف فرمایي د مؤمنانو مور مالک دې کوو غواړي او حساب شروع کی رسول ته تپوس الله نو مسوک تپوس د مؤمنانو مور د تپوس کی سوک نشتا خپل امت ته چل خی چې اے زما امتا ور خبردار په خپل عبادت غرور وکړي الله ته جاړه چې یا الله حساب را سره په اسانه باندې وکړي. سم خیال دی داسې کړه په کار پر کنه دا
سوره د دوه جهان سردار مبارک مبارک نور دا حضرت فاطمه الزهرا طول رضی الله تعالی عنها زمون استاد د ټول امت خو خاتون جنت چې سردار کونین مبارک ورته د جنت زیر ورکړی دی د تمام جنتیانو سردارا حضرت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها زما استاد ټول لونو نن یزبین لور نه کړل دا الله پته کې هغه عزت مند بیبي چې د هغې بچو ته ما تا د لرې نه سلام پیش کوم که نه پیش کوم سیدان اهل رسول چې ورته مونږ او تاسو وایو دا څوک دي دا د حضرت فاطمه بیبي اولاد دی څومره لوی خلک دي فاطمه بیبي یو ځل په موږ باندې ودرېده اوس زما ستا زنانه نفل څه کې غوره څوک نه کوي کله چې په موږ باندې ودرېده اوږدې اوږدې شپې مبارک فاطمه بیبي الله اکبر خپله کوټه مبارکه کې ولاړه ده الحمد لله رب العالمين ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه حضرت علي رضي الله تعالى عنه ورته پر کې خبرې فاطمه بي بي پر خپل کوټه کې داسې لږ په معمولي معمولي داسې انداز کې تلاوت کوي چې علي سي بي اوري غوږ ورته کې خبرې چې کله شروع کړه سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى بيزل سبع سبارة شروع کړه ولا نه کړه بيزل سبع سبارة ختم شو زمان مبارک افور د تمام دنیا د جنګونو نیازمی د خو رکو ته ورته کښوا سبحان ربی العظیم رکو یو کړه دیم رکات ته برابر ته شوا شپاړسم سپارې شروع کړه شپاړسم سپارې شروع شو حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ورته ورته خوذره رکات سب ته ورسه فاطمی بیبی شروع کړه قل اعوذ برب الناس ملک الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله اكبر دویم رکعت شو سور سپاری پکې تلاوت وکړه سلام باقی آواز باقی آواز علامت د دوه جهانو سردار مبارک فرمایي باقي ته بد رد نو وایي ولې ورته وایي دا خلک ته سبا مونځ ته وي ښیي د باقي قدر کوي چا کره چې باقي هغې ته پته لګي چې څنګه سبا وخېږي که نه بس دا باقي چېږي باقي داسې بزرګ دی علامه اسماعیل حقی رحمت اللہ علیہ حدیث را نقل کئی رمز الجلال در رحمت یو دریاب مقرر کرے دے اسمان کے پارے در رمز الجلال یو بانگی در فرشتے پر شکل پیدا کرے دے داگے پر غاہ باندے والا دے کرے چھے در سبارا خطور دے وشی در بانگی در دریاب کے اوپو اوپوئی داگے در راپور تشو در اخبر سانگو ندا سے ہوئی رمز الجلال در دے بانگی در ہاری یو قطرینا د دنیا هر باندې ته یو یو ساس کې ورسې هغه په را بیدار کې ورسم د دې چې دی چې الله سبحان الله باندې په خپل جبل کې الله اکبر وای تاسو په خپل کوی نه به زه
فاطمی بی بی چکر سلام وګرځو باندې باندې وای او استاد څنګه وای چې موږ مونږ سره وکړو د خپل مونږ سره وکړو د سپاره دې تلاوت وکړو داسونه الله تاسو ته کوم څه وای ارما کریما داشپې دمر لنګیشوې فاطمی پکې دوار کا ته مونږ هم سردو درسلو خبر پدوار کاټه کې ډېر سپارې اورا دی ویلې سبحان الله اوس رکوع به سو پرخېستا و سجدا به سو پرخېستا و حیات به سو پرخېستا و دا شپه به څنګه تیر شي اوس تاسو پاتري به بچي ولاړ و اتې به ولاړ او پاو باندې په اته باندې پاو باندې پنا مونږ سره په 45 منټ کې 29 رکعات شو 45 منټ کې ونات بیس رکعت شو پختو نا زجران باز دوستان پا که آسی ناسو ایو مرگری پا که یو رکعت نیا تو نو دو رکعت تا بیا پاک سی اکا دو رو من دستو مارا لگو من دروس تراش ہے من در تاسو زدا دی خپلو خیان دو رو دعوت پر کرو ستاسو مشرا حضرت فاطمی بی بی بہترین سیرت تاسو بارو دو پکار چې تاسو په قران کې تنه نه قران کې راوړل کوم راوکه چې دا فاطمی بي بي یاد تازه شي موږ تاسو چې د چا مقلدین یو حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چا ته چې سراج الامه ویلې شي ویلي النعمان سراج الامه نعمان زما د امت سراج دیو دا چاته امام اعظم ویل شي دا ټول امامانو مشر امام اعلى وجد مرتبه والا امام امام ابو حنیفه رحمه الله یو ځل بیت الله شریف ته ورنوت د دې وګړو منظور دا خبر ټیک ده کړه ځکه چې قاری سما ته شم کړه بیا خو کې دا ته ټول شو خیر دې یو پیزو نه ټکو واو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه بیت الله شریف ته نه نو دا بیت الله شریف کوم ذمہ دار دی هغه ور نه اجازه تور کوي امام صاحب دا کوفه نه راغلی مېلمای دی بیت الله شریف کې دل نه یو دوه رکعت مونږ وکړه د روح سعادت ته کنه امام ابو حنیفه صاحب دا سعادت وګړو چې ما ته د دوه رکعت مونږ ټیم بیت اللہ شریف کے دادا ملو چھو نوراش مون سو کمون سے چلو گا اس کا زمان پشان سرائے ہو جو ضرب میں الحمد کل ہو بھی لو بیو بیٹ کے بمین سے مطلب کلی ہوا کرے امام ابو حنیفہ سے بیتو تر اللہ اکبر اول ادیر کا کی بیرل سی بارے دیا وقت بیت اللہ شریف سے مدار کارے سے تمہارے نا سب چلنے بولے سے بھوکا رکھیں گی نا دس اگرہ کاٹنا ما به کار کا ته مو څوک تا څنګه مو کار کې یو مو هیڅ ولا کار کې یو مو هیڅ ولا اره کله رکوع نه دي دا ولا دا کوم راته دي پیرزل سي پاره بعد امام ابو حنیفه سے رکوع راغه رکوع په کوم انداز کې مو کړی بیا پورته شو پیرزل سي پاره دوه رکعات کې وي چکل دا تیس سپارے پورش میں اور دیر سپارے بعد پورا کا تصر پورا سیدا و امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ السلام پورا سیدا اور آنا سے کم کمائی پورا سیدا کہ سلام نو کر سو لو دا کما ہوتا ہے اور دا تم رلوی مقام منتبی یوشد ہے تم رلوی مرتبہ بھی یوشد ہے چې په کعبه کې دغه نه کول تا د بوز کول نو موږ تاسو په دنیا څه څه نه وختلې دا ما خیال دی چې په دنیا کې څه د خوشحالۍ څه سرونه وي
الله شكرا خيسته احسان کر کرتا شرمی نی کنا حرم شریف تلک تشتال حیات و زیار زمان دمان سم بوران اللہ دمان دے احسان کرے دے دروک نی یمانی نی جراوانی دا حجر اسود پوری رمز و جلال دا دنیا و دا آخرت دا دوار و دعا کام اجازت پر کرے دے انت بسر اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا الله ده دنيا مال ودولت ده حلال ورا دنيا کے در عبادت توفیق ورا جمال نے تو حرمے کو کرتے بھی مال بکتے ہوا تو طریقہ دے ہوا امام ابو حنیفہ سے بھی سنا ہوتا پاس یہ دو ناسو نے اللہ تقبور تکڑا یو دیوال تا مخام خدر سبحانك ما عبدناك حق عبادتك اے رب کریما کون بہتر ہے صفات تعالی رضی اللہ کون دے کمال سے بدنا کون صفایا نے رب العالمین اس کا دشان سرکائی یا اللہ تا سے عبادت میں قدق سنچستا تا عبادت کا وہ لو حق دے اس موتا بس احمر امام ابو حنیفہ سے بھی اللہ دا سا عبادت میں کو دکو سچی دا عبادت ہے دا دیوالی پسان دا بیت اللہ شریف روا دیبل دیوال لرا گئی سبحانکا ما عرفنا کا حق معرفتی کا اے اللہ دا سا تعریف مستا اونکا سنجستان تعریف کول حق دے دریم دیوال لرا گئی سبحانکا ما ذکرنا کا حق ذکر کا اے رب عطا سے ذکر کے ستابوں میں پروسن کے ذکر دے دولو حق دے سب رب دیوال لرا گئے سبحانک ما شکرنا کا حق شکر کا اے رب کریما تخبل بندگی دا سے شکر کے ادا کرو سنگ چستان دا شکر دا دولو حق دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ چکر وفات کی دی اس دے خلق ہوئی امام ابو حنیفہ سے کوئی مولا ہو حالے کہ زم مولا ہے امام ابو حنیفہ سے کوئی مولا ہو ایمانداری ہوئے ہوں دے امام ابو حنیفہ سے دا پیسا اب دوری ترس ہو زمان استا او دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ شان کے دمرا فرق دے چھے دا امام ابو حنیفہ سے دا سمانی دا ہوا نا مخلوق تا کم خیر ملاو شوی دے اگر جمال تا دا وجود نا نا ملا گئی سمرا لو یہ خبر امام ابو حنیفہ سے بابا سوکو جو رمز الجلال تقوی اور کمال پا علم کی دعا ورکلی چکل وفات کی گی بداغی نمت کی یو وصیت ہے کل چیزا وفات شب ماں با پتیز ہے دفن کئے اکم سے جب رو دب کرا ما بدل پا دفر چاہتے تپوس کو بابا جی دل تا بدیو لی دفر تپوس بکار دے امام ابو حنیفہ سے بہت پتا سے نو جڑے رکھو لے کمرا میں گوڑا کرے دا کور میں خطا دے ابو پردے مقبرہ کی میں خطا دے ابو پردے پردے کی میں خطا دے دا سے وقت نو ویماش مارکڑی دی 51,000 پیرے میں پتی سے دا اللہ قرآن ختم کرے سبحان اللہ یو پر جو سر پیرے میں دا اللہ کلام پتی سے ختم کرے سستا سسر جال دے کہ تدی زمانی لو مولی سے دا تموز کی دا قرآن حافظان چی دی دا نوے خدام دہتا ہے بھی بزر پیرے قرآن ختم کرے ما او تا دا عام مجھے دا عام مولیان صاحبان یو دا حجیان صاحبان یو دا مبلغین حضرت
من با اکاوت تیرے ختم کرے اور امام ابو حنیفہ سے اکاوت ہزار تیرے فدیوں سے قرآن ختم کرے لو یہ ہستی دے کر رہا رمضان مبارک کمی آشبا چکل الان لکن سر ختمونا دیکھو یو شبیت ختمونا تابی سکتو ہے یو ختم تشبیع پتی لاؤت یو ختم دوراز پتی لاؤت لو دیرش ختمونا بے تشبیع اوپنا لو دیرش دوراز سو بشو شریشا او یو ختم بے نماز خودت بردوس کی کرو ہر اشبا یو سکتو ہے تو سو بھی جوڑ شو یو شپے تا ختم ماں تا پر لسو شکو کہ یو ختم روکو جوے مال کر رہا امام ابو حنیفہ سے با یو شپے تا ختم روکو بیا بے جرد خدا یا استاد شاہ کو تابق عبادت کرو گا امام ابو حنیفہ سے با علم کی کمال راو یو سرائے مخالف شو محلت یو سرائے مخالف خدا تا قدرت شاہ دے دا ہر امام پا محلت زوب خواب اور جو مخالف ہے نہیں کہ ایمان کی چل رہی لیکن مخالفت سے رہا تھا ایمان تو کمال خبر نہ ہوئے تو کمال خبر سنگا تھا دے ہر چاہتا خان خان رہا ہے کم سڑے چھے ہر چاہتا ہوئی تک خوئے ہوئے تو سب مخالف ہی وہ چھے ہر پیانی خام خان سب مخالف تو امام ابو حنیفہ سے جو مخالف دے پون عمر پیدا کب آدھوئی یہ جس طرح سنیا گیا تھا کہ بھلے ہی دا سی وہ سب انڈے ہوں گا پکور کی حضور اکی جمعات تنہ رزیدہ دا ملا خلاف نہیں کرے گی اب ملا دا سو لگی ہوئے منظور لگی یہ بات ملا دی چھے مسئلہ تو پانچاک کے خلق کلیو لی دی چھے منظور اما تک ہے پیسے پا مندر کو مو بدن اخلاق سے زمان بات کے خلاشے نہیں سکتا بولے سے اتنا مندی دا پارا نہیں ہوئے چھے اتنا وہ جمعات کے جنہ دا مخدیدے دو دا محلے طول نو جوانا دا ملاقات فمون زوالاری دادا ایمان سر چی جمع کے نشری کی گتائی مخالف دی اگر دادا مولا نمانی کرے کہ دائی مانے لگو دلے بسے لگو خبر ہوگا سے او دے مانے تا سو پر خطا کے پدے کے دبولی سے پیدا کہ سب طرح پدے سفور دو دلے گی گیا نو حاری و سریتا اللہ دویش دو مرزو ناجر رکھے دسو مرزو اور مولئی سے پسی چھے سکتا نا مرزو کی دسو مرزو ناجر ورکے ستائی سو مرزو ناجر ورکے دستا چھے سمرا عمل دے دا مولئی سے دا ملاوی نو دا دویش تو سو مرزو نو سوا ملاوی نی تا پدے خفائی کا خوشا رہا تا دے چھے زمان دے پوزا دا مولئی سے دا ملاوی نی چھے زکا پسی مرزو کو تم دشپا کشتو مرزو نو محلوم باتی کوئی فرص ہے باچے گورو کو نیو در پر ملا ہوئے جمعات پر آگا تو بیش خدر پر ملا ہوئے تب اسرے سے دے امام ابو حنیفہ سے خلاف تھا کھلے خطا شو اللہ جزا کھلے خطا نہیں پلے خزی سر راستے خبر یا تری کئی وے خزی کا دا سبا دا را خطور پوری تا زمان سر خبری اکڑی نتب پا ما پا تلات دے سلاسا و سر تلات کئی یعنی تو کمل با زمان آتا ہے حضم خلق دختون لوگا آگے میں یہ سریعت نا دا سیو زن بکتا ہے زبن تم رسان کلک رب چھے زبن دا سر خبر ہونا کا سری بس خبر دا خبر نہ ہوا تھا یہ خبر دا سر ہوتا کار رہا دیدی کو رہے خواد دیوانو کو کوفر کی اپنی بل مولانا سے انفال ادا سرے گا یارا مولانا سے دوشن تدبیرہ نوشوا خزی تبیدا سے معلق طلاق ورکلا اور طلاق سلا سبی کے جلی ما کام آسر رضا سبارا قطور پوری خبر ہونا گئے جامع اس کا خبر اکانا اگر توی دا بغیر دا امام ابو حنیفہ سے ربن زور کا مسئلہ نشن اللہ کا مخالف چاہتا کی رہے دا امام سے کرامتوں کو رہا دنا کو دش په خپل سوچونا په ګور نه تاسو په سفر دی او ما په سفر دی پاتې وو راغی امام ابو حنیفه سے چې یا مو ته مولوی سره سره وکړ او یا برا نه خزه زیو وکړي امام سے مبارک په مو زرا د شپلا دی راغی حضرت تاسو الفاظ په دغه نه وته دا شپه رضا رضا کا سوال ملته او ته په دې وخت
حکمت دینا دے ویزا تکور تلاڑ شاہ دی پشپر سارے چکور تلاڑ امام ابو حنیفہ سے کفاق روشنی کرے نہ لے کر اب کوری نجمات سے رہی اس کے امام ابو حنیفہ سے رہا رہا اللہ اکبر اللہ اکبر خزی چکے گا سریا شکر دے اخلاص خبری شروع کے کے شروع دے خزی پر ذکر کتاب کی سمان ہو خبر امام ابو حنیفہ سے اپنے سڑی توئی مبارک شخص دیا زیادہ شوئے ندا ما ازان وقتی کرے جے سمانہ دے رکھتا تا کو سبایا کرو ما آسان وقتی ہو کوستا رہا ہے بہانا بھی جوڑا ہے فائلت کی کمان ہوں کہ دو یو سڑے رہا ہے قسم ہو کو طلاق ہو کو زمان معلق طلاق معلق دو یو شرط ہو لے دو کمان جنابت نا قسم ہو کو فما مقبل بی بی پدرے بے رہا ہے دیرا جی کھو ہوں دے خبر ہے نا کوتا سره کومر له دما سره دته امام ابو حنیفه سره ترا کې کی داسې کار نه کوي امام چې به باندې معلومه خبره خه خبره دی واورې دا خپل شاګردانه په یو کې لګا چې دا سره داسې د دې حوس دې دې په دې غاړه روانو کړ زمو له دې کور او تاسو په دې په دې حوس ته ودا کې او کای په دې وګورو تاسو په سره له ورته سم وګورې وګورې امام سے دا سڑے تلا سے نمرے دا سے راوان دے کیوں کب سو دے تو بوت ہے بروش کر تالیبانو پس وقت تالیبانو تلے خدای ماں بخیر کر جو خیب ہے جو بوکے کتکو بار کتکو بار سڑے چی دو بوانا رو خود دے امام سے دے گیلو ریجستہ دے تالیبان پس ہما دے رو بیسے تلو سفر پر جو بوکے بار داڑی بڑا دے رو تاور تکی کر امام سے دوی چی خزد دے تلاقی دو نخلاص شو غر چی تاوی زاد کمار و لامبل او خطان دی لامبل کمار و لامبل کتا لامبل یو ایدو خد تلاکی دا کتا خد دی لامبلی کن مم و لامبل ولی لو خد دل دل تلاکی دو لخد آسی شوا او تم بچ شوی لحاظ عرص بگو چی امام ابو حنیفہ سے خمر روی عرص دو علم کی اللہ دیر روی کمار و رکڑو کنی و رکڑو الحمدللہ من دعا بے امام ابو حنیفہ سے مقلدین اللہ دے مقائم و ساتھی خدا یو سوال در تکوما جے دا امام ابو حنیفہ سے نشن دا غیر کار دا دے چی پا مخلوق کے لئے جوڑ پیدا شی توڑ نا دا جوڑ دا پارا دا جماعتو نے جو کب مرگیر چی اگر جماعت کا موز لے را جب کوشش دوئی جو موز لے را سے کلی محلہ کی بے اتفاقی پا اتفاق کے بدل کی قرونوں کی بھی اتفاقی پہ اتفاق کے بدل میں عباداتوں کے قبل کشی شروع گئی فیضان پر حنفی ویر جدا امام ابو حنیفہ سے نشت مزار کے پیدا کی اللہ پاک زمان استاد خدا اللہ کی خبری زمان دا پارا ہم استاد خدا پارا خدا خیر سبب کر دے زد زرد اخلاص اتا سکول ہوتا مبارک بات پر کو چاہ اللہ نے استاد خدا ختم قرآن مبارک کی او اللہ پاک دا زمان کو استاد خدا کول ہوتا کنابل کا پارا ہوتا رہے و آخر دعوان اللہ پاک دا حافظان صاحبان پر بغیرہ کی سکھا میں زیادہ شوئے دی تو معلوم کی اللہ دا اوریدون کو لپا اوریدر کی سکھا میں زیادہ شوئے دا اوریدون کو لپا اوریدون کی رب سن جلال مدی تو رشبا اللہ دا رحمت عشر ختم شوا دا مغفرت عشر شروع شوا اللہ دا من دا گناہون رکم لا سنا پور دا کلوی اللہ دا رحمت نم محروم باتے بکی اللہ مغفرت و نصیب کی یا اللہ دے حاضر جمع دا اور ترکم ایک بولی چھتا ہوں کہ پیار دنیا دے دے دعا پہ انتظار دے اللہ دا رحمت و نظر ہو رہے اللہ دا دور شریح آگے دور مولک کے دا دور مشکلات تسال کے اللہ دا کسوں دے دنیا پر ازداری دے دنیا پر دور نے اخلاص کی اللہ مطور دا خیرت پر ازداری یا اللہ مطور دا خیرت پر ازداری معاف کی رب العالمین دنیا دے شرمندگی نمو ساتھے اللہ دا آخرت دا شرمندگی نمو ساتھے اللہ عمل کامیرہ تبخیل آسکرہ کی
رب الجلالة قیامت پر حضرت حضور علیہ الصلات والسلام کا شفاعت نہ محروم نہ اللہ دنیا میں تو حضور مبارک کے جردے نہ زندگی نصیب کی آخرت کے رب العالمین تو حضور علیہ الصلات والسلام کے جردے دلان دے اللہ پاک جنت الفردوس کے داخلہ نصیب کی یا اللہ پاک ہم کا دل گناہگار سب کو نہ ہو تبر ہو رہا اللہ پر رحم و فضل تو پر بڑا ہم سر دے احسان عطا کرنا اللہ بے حساب و معاف کر یا اللہ کا کستا دیر بندگان دی خدای ما کتا با دیر بندگان و تبخن و معافی ہوتی و رب از امون بل اس سوک مشتا بگر سلانا رب العالمین امون تمعافی ہوتا اللہ کا حاضر ہے جب معاف کر اللہ کا قرور کی سب اکیان دے میان دے دعا پہ انتظار دی اچھا سب سب شریح حاجتون لی رسول و حاجتون سلانا اللہ کو سرور دا حیاء سادت خورتا اللہ دا فاتیمی بھی کی صفات سب پرور اکیان دے میان دے پیدا کر رب العالمین دا فاتیمی بھی دا حیاء سادت سب پرور اکیان دے الہ العالمین مفور قرآن پاک کر بچیب نیکار کا سمرہ مسلمانہ اور فرشیوی دی اللہ لکول مقدرت نصیب کا یا اللہ پاک سمرہ چیز بچیب بدی استقامت نصیب کا اللہ پاک زمین بچیب اور عرفان کا دین طرف تیرا وانا ولے کا یا اللہ پاک دا جمع دون اس کا بورو لدی خدا پر عبادت عباد کا رب العالمین ان کی اخلاص پیدا کر اللہ کا حافظان و صاحبان تعالیمان و بجیبو کی اثار پیدا کر سامعین کو دماغ اور تکولاؤں کر اللہ کو ملے پیدا عمل کو اور توفیق وار کر یا اللہ دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مرتبہ اور شان تا اوچت کرے دے اللہ دے عقید آگا قیادت تب محروم پاتے گا کا اللہ کر پر کا پوری دامی پر اگر رحمائے باندے جاری و سائر و سادہ اللہ سبح دینی مدارس دی مرکزو ندی اللہ زمتا اولیاء و خرقہو ندی اللہ جو مدو ندی لٹول حفاظت ہوتا رب العالمین دا حرمین و شریفے میں حفاظت ہوتا یا اللہ زمتا تمام حاضر جمع دا نارینہ و دا زنانہ ہو زر تر زر بار بار دا حرمین و شریفے میں دیدار نصیب کا یا اللہ دا مکی و کرمی پر مبارک و قصو کی مجھڑو گلی کا یا اللہ دا مدینی منوری پر مبارک و فیزاگاہ کی اللہ دا مبارک و حواگاہ کی مدینے منوری کو دور قصور کی بیا اللہ خیال کا پیو کر دولے کا اللہ دا حضور علیہ السلام و سلام سلام و نصیب کا یا اللہ جنت ریاض و جنت کی منزل ہم نصیب کا اللہ دا اسحاب شرفہ اوپر مبارک نہ دڑاو مدرسہ باندے مرم سن جلال تلاوتو نہ نصیب کا اللہ سبون دا رضا شرف بہر حال کسنا دا رضایو اللہ سبون دا ناراض و مشا و صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا الله.